د هر حاجت او ضرورت دپاره د یاموتي وظیفه 11 ورځې وکړې د ماسخوتن منځونه پس الله جل شانه به دې تمام حاجتونه پوره کړي او تمام ضرورتونه به دې الله جل شانه پوره کړي. زما وروڼو او خویندو نن درته د الله جل شانه یو ډېر مبارک نوم یا معطي د دې وظیفه درته ښیمه. کوم انسان چې دا وظیفه راونیسي الله جل جلاله به تمام حاجتونه پوره کړي. صرف 11 ورځې وکړه، 11 ورځې کې به دی چې څومره حاجتونه یې، څومره د زړه ارمانونه دې وي او څومره ضرورتونه دې وي، نو هغه تمام ضرورتونه او حاجتونه به دی رب العالمین د غیبو نه پوره کړي. غیبي اسباب ورته برابر شي او الله جل جلاله به دی تمام حاجتونه پوره کړي. محترمو زمونږ به ډیر زیات حاجتونه او د زړه ارمانونه. زمونږ د زړه ارمان یو دا دی چې څه مې زړه کې دي چې دا پوره شي، لیکن تر اوسه پورې زما د زړه ارمان نه دی پوره شوی. ډیر زیات وظایف اعمال مو کړل خو زمونږ د زړه ارمانونه نه دی پوره شوی. نن چې دا کومه وظیفه د یامغتوی وظیفه درته ښیم 11 ورځې په دې طریقې وکړه چې کومه طریقه درته اوس ښیم د ستا د زړه چې څومره ارمانونه نه هغه تمام ارمانونه به الله جل شانه زر ته زره پوره کړي. زرګونه حاجتونه یو طرف ته او د یامغتوی وظیفې پاور بل طرف ته، د دې پاور ته نشي رسېدی. یو انسان د هغه باندې ډېر سخت قرض راوختی دی د قرضونو د لاسه پریشانه دی. الله تعالی دې څوک هم د چا محتاج کوي نه. یو انسان د قرضونو نه ډېر سخت پریشانه دی او دی وایي چې زما تمام قرضونه دې ختم شي، څه نه څه سبب دې ورته برابر شي او دا دې ختم شي. د یامغتوی وظیفه دې والا 11 ورځې وکړي انشاءالله چې تمام قرضونه به الله جل شانه غیبي اسباب ورته برابر کړي او قرضونه به ختم شي. یو انسان غریب دی او دی د غریبۍ نه ډېر سخت تنګ راغلی دی او د ده د زړه خواهش دی چې الله تعالی دې په ما باندې پراخي راولي. د هغې دپاره هم د یامغتوی وظیفه تاسو کولی شئ. یا د چا کاروبار نشته نو د کاروبار د میلاوېدو دپاره هم د یامغتوی وظیفه تاسو کولی شئ. ډېر ښه کافي اثر لري او په مناسب ځای کې به درته الله جل شانه روزګار درکړي. د نوکرۍ دپاره او د ملازمت دپاره هم تاسو د یامغتوی چې دا کوم وظیفه درته ښیم د تاسو کولی شئ. دې نه علاوه زمونږ بندشونه وي، کله کله د کاروبار بندش وي د دغې بندش د کلاولو دپاره، او کله کله د رشتې بندش وي د رشتې د بندش د کلاولو دپاره د یامغتوی وظیفه دا تاسو کولی شئ. الله جل شانه به تاسو ته په ښکلي او مناسب ځای کې رشته درکړي د دې وظیفې په برکت سره. یامغتوی دا د الله جل جلاله یو ډیر مبارک نوم دی. الله جل شانه هغه ذات دی چې هر چاته هر څه بسیاره ورکوي، هیڅ چا نه یو څیز نه منې کوي. ډیر زیات غني ذات دی. اوس د دغې غني او بې پروا ذات نه چې کوم انسان سوال وکړي نو الله جل جلاله د هغه انسان سوال قبلوي او څنګه حاجت چې د دغې ذات نه وغوښتلی شي نو رب العالمین د انسان هغه تمام ضرورتونه او هغه تمام حاجتونه پوره کوي. ما خزر بنده ته سوال وکړو بنده زما د حاجت پوره که. موږ چې د بنده په وړاندې څومره عاجزي کوو، څومره عاجزۍ چې دی موږ سوال کوو، که داسې عاجزۍ باندې موږ د الله نه سوال وکړو نو یقینا چې د دې ځمکې او دا ټول نعمتونه دا بیا زمونږ وي، لیکن الله ته د زړه نه اواز کول پکار دی. نو بهر کې د یامغتوی چې دا کومه وظیفه ده دا وظیفه راونیسه نو الله جل شانه به تمام ضرورتونه پوره کړي او تمام حاجتونه به دی الله جل شانه د دې وظیفې سره پوره کړي. او په زړه کې چې د څومره ارمانونه وي نو هغه تمام ارمانونه به دی هم الله جل جلاله پوره کړي. دا داسې پاورفول او داسې زبردسته وظیفه ده. محترمو که د چا روزي لنډه تنګه وي نو د رزق د پراخولو دپاره هم
تاسو د یا مغتوی وظیفه کولی شئ. یا یو انسان دی او هغه انسان په سخت مشکل کې ګیر شوی دی او دی وایي چې زه د دې سخت مشکل د دې نه راته الله جل شانه نجات راکړي او زر تر زره د دې نه وځم. د هغې دپاره هم کولی شئ یعنې د زړه چې د څنګه ارمان دی لنډ به درته د وویم. د زړه چې د څنګه ارمان دی هغسې ارمان دپاره او د هغې حاجت او ضرورت دپاره د یا مغتوی وظیفه 11 ورځو دپاره رونیسه. انشاءالله تمام د زړه ارمانونه به دې پوره شي، تمام حاجتونه به دې الله جل جلاله زر تر زره پوره کړي. راځئ د وظیفې کولو طریقه درته ښیم. طریقه د دې انتهایي اسانه ده. د یا مغتوی وظیفې کولو طریقه دا ده د دې ختم دی او دا ختم به په داسې طریقې سره کوي چې د ماسخوتن د منځه نه پس به د کور افراد د ځان سره کینئ، یعنې د کور چې تا سره څومره کسان نو هغه به کینئ، ځکه په یوازې باندې که یو کس کولی شو دغه وظیفه نو ډېره ښه ده، که په یوازې باندې نشي کولی نو ځان سره د نور کسان کینئ د کور. وظیفې کولو طریقه دا ده چې د ماسخوتن د منځه نه پس به په یوې ناسته باندې پاسې به نه، په یو ناسته باندې به 11,000 کرته یا مغتوی وظیفه کوي. 11,000 کرته. او که یو انسان ته په یوازې کول باندې اسانه وي نو بس بلکل په یوازې دې وکړي، او که یوازې یو انسان ته ګرانه وي نو خیر د کسان د ډېر کیني که نه، 15 دې کیني، 10 دې کیني، 20 دې کیني، چې څومره کیناستې شي خو خیانت به په دې کې نه کوي، په دې ختم کې. دا ختم چې کلم کوي نو په دې کې په هر یو اډوکې باندې که تاسو کوئ نو ډېره مناسب ده. د اډوکو نه بغیر په نور څه باندې هم کولی شئ، خو اډوکو باندې دا شمېر انتهایي مناسب وي او غلطیږي نه. نو د یا مغتوی دغه ختم 11,000 کرته روزانه د ماسخوتن د منځه نه پس دا تاسو کوئ او د هغې نه پس ټول الله جل جلاله ته لاس پورته کړئ او خپل حاجت وغواړئ. د کوم ضرورت او د کوم حاجت دپاره چې تاسو د یا مغتوی وظیفه رانیولې وي هغه حاجت او ضرورت د الله جل شانه نه وغواړه. 11 ورځې مسلسل دا عمل جاري وساته. انشاءالله په 11 ورځو کې دننه به الله جل جلاله د ستا تمام حاجتونه پوره کړي. څونه ارمانونه دې وي تمام ارمانونه به الله تعالی پوره کړي. څومره ضرورتونه دې وي تمام ضرورتونه به دې هم رب العالمین پوره کړي. نو یو ډېره زیاته زبردسته او ډېره زیاته مفیده وظیفه مې درته وښوله. د هر قسم حاجت دپاره بلکل چې کم جایز حاجتونه د هغې دپاره د یا مغتوی دا وظیفه بلکل تاسو کولی شئ. تاسو ټولو ته د دې وظیفې مکمل اجازت دی.